ابل اور زمون د پیخور نه روان نو عجيبه ونه واقع مولي د بلاري سوات موټر وې باندې چې موږ د پلې انټرچینج تر اور رسیدو نو پلې ټول پلازا باندې یو سوزکی والا ولاړ دی او داسې بے قرار غوني ولاړو خلک ولاړي نو یو ډرایور یې سیکو بل ډرایور به سیکو نو زمون په ډرایور باندې د سترګې ورغلې نو را منډه کړه خواله راغې د د شکل صورت دسې نه و چې ته دسې توقع وکړې چې دی به چېرته دیندار وي دی به د الله نه یریږي په منډه راغې ځکه ټول پلازه کې ځکه ولاړو چلته ګاډي ودرېږي ټول پلازې ته وی چې دا خوا چې کم موټروې نه کوزیږي خلک دی غر ته وغه لینک روډ دی پیټرول پمپونه دي ودا وډم بینو دویم پیټرول پمپ کې مې پیټرول واچول او سلور سو روپۍ را سره پاتې شوې او دا بوته ته ورسې او دا بوته وی چې هغه سړی پیټرول واچول او دا پیسې پاتې شوې دي او دا هغه نه څه غلطي وشوه پاتې شوې را سره او وی دا ځان سره نشم وړی دا به زه په کوم ځای کې ګرځم او بیرته تلیم نشم نو پیسې خو ته موږ راواغستې هغه پیټرول پمپ والا ته م ورسولې هغه ته م ورکړې په لاره باندې موږ درې کسان په ګاډي کې ناست نو په دې موضوع خبرې کولې چې دا سړی د ده دا شکل صورت خو هم داسې نه ښکارېده د ده په زړه کې د الله یره صبره پرته ده څلور سوه روپۍ دي نو د یو غریب سړي دپاره څلور سوه روپۍ ډېر شي او شاته ورته په دې ګاډي کې یو سره کولاو سوزکی نو یو دو کسان و سره ناست و نا یو کس و تا آواز ورگو پریده و منه زا آقا وی نا دیسی نشکی ده دا پیسی به خواه مقره سوال غواری منگ آقا تا پیسی ورکده و پدی موضوع من تر نن پوری تر اوس پوری دا سڑه زمین در جرن نوزی پدی معاشره کی خ خلق موجود دی نیکان خلق موجود دی حلال خواره موجود دی ځکه په دې معاشره کې خیر ورپکې دی د پردی مال جیب ترا وستل په جیب کې خودل په غلطه طریقه باندې مال قبضه کول د چا پردی جایدادونه قبضه کول میراث قبضه کول غلا کول دوکه کول ملاوټونه کول او خلکو له دوکه ورکول او په غلا غلطۍ باندې دیر مال حاصل ول دا د مؤمن شان نه دی حرام رزق نزان وساتی د سود نه توبه وباسی لا اله الا الله لا اله الا